اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا پاسبان 6 ستمبر دا پاک فوج په حق کې با انشاء الله ریلی وباسي چې دې کی عادت با دا پاسبان صبحی قائدین کوي موږ سره دا پاسبان مشران موجود دي حاجی ظاهر شاه صاحب چې ډېر زوړ پاسبانې دي دنه به یو څو ته پوسو کو چې سبا ریلی اولی سره دي سو دا غری جی صدر صاحب چې دنګار ته ډېر مهرباني الله دې خوشاله آباد را چی ستمبر په حوالہ باندې ان شاء الله موږ د پاسبان صبح ته کړل چې کوم نیسو پابات باندې اجی اقبال چمتنی کې دې دې نه به ان شاء الله موږ د واک په شکل کې وزو وشنا غره پورې خپل واک او خپل فوج سره خپل د پاکارمی سره د تمام ادارو سره ان شاء الله د پاسبان د تنظیم ته به موږ شانه بشانه پاسبان به ان شاء الله بھرپور کردار ادا کیا پاکستان کے بعد